بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. د ویډیو کې به انشاءالله 21 فنکشن یا فارمولا نه سټارټ اخلو تر 30 پورې. نو انشاءالله په دغه فنکشن یا فارمولا کې چې کوم ټیکنیکس وي او کومې مهمې خبرې وي هغه ټولې به موږ انشاءالله تاسو ته کوو، او چې کوم ځای کې تاسو پوه نه شولئ، کوم ځای کې ستاسو کنفیوژن و هغه موږ سره په کمنټ کې شریک کړئ او ګروپ کې هم راسره شریک کولی شئ. انشاءالله زه به تاسو ته په وخت باندې جواب در کوم. خو تاسو کوشش کوئ چې دغه ویډیو سره مکمل ګورئ. زه رالمه اکسل فنکشن بک ته او همداشان تر 20 پورې موږ ویلي وو تیر لیکچر کې. نو نن به انشاءالله 21 فنکشن یا فارمولا نه سټارټ اخلو. اینډ فنکشن پریکټیکل یوزیج موږ به دې کې انشاءالله دا وایو چې اینډ فنکشن به موږ پریکټیکل څنګه استعمالوو چې هغه موږ په یو اگزامپل کې استعمال کوو. لایک زما یو کرایټیریا ده، زه یم هغه کسان چې هغه د کابل څخه دي او پروګرامونه اکسل دي، هغو نه 1000 روپۍ اخله، نورو نه 2000 اخله اډمیشن فی. صحیح شو؟ دغه شان زه به اینډ ورته استعمالوم. اور فنکشن د اینډ فنکشن خلاف دی. اور فنکشن کې یو کنډیشن هم ټرو راغی نو ریزلټ به ټرو وي. ټرو به تاسو ته ټرو راځي، فالس به تاسو ته فالس راځي، ټرو فالس به تاسو ته ټرو راځي، فالس ټرو به هم تاسو ته ټرو راځي. ځکه چې یو کنډیشن هم په اور فنکشن کې ټرو راغی نو هغه ریزلټ به ټرو وي. خو ټول کنډیشن سره فالس وو نو بیا ریزلټ به هم فالس وي. اور فنکشن پریکټیکل یوزیج څه شی دی؟ زما یو کرایټیریا ده، زه ورته یم یا به کسان د کابل څخه وي یا به پروګرامونه اکسل وي، د هغو نه 1000 اخله او ایلس هغو نه 2000 اخله. یا به د کابل وي او یا به اکسل وي. اور ان اف فنکشنز ټوګیدر دې فارمولا کې زه دا ورته وایم، زه ورته یم یا به د کسانو پوسټ هغه ډاکټر وي یا به د کراچي نه وي، هغو ته 500 روپۍ بونس ورته ورکړه، او که دغه شان نه وي هغو ته 100 ورته ورکړه. او ټوټل به څنګه روباسئ؟ سیلري به بونس سره جمع کوي، ټوټل به درته روباسي. که تاسو وایئ چې بونس کالم پکې زه نه استعمالوم، بونس کالم پکې زما نه دی په کار، تاسو په ټوټل کالم کې هم دا لیکلی شئ. دا به هم انشاءالله ووایو. پیډ ان انپیډ سټیټس زه ورته یم هغه کسان چې هغه میلز دي او پروګرام اکسل دی هغو ته پیډ لیکه، نورو ته انپیډ لیکه. نو اینډ فنکشن سیلر بونس سټیټس زه ورته یم هغه کسان، هغه سیلران چې د هغو سیلز 300 څخه زیات وي او کوم ډیټ چې ما ورته ورکړی دی هغه ډیټ د نن څخه اوچت وي، یعنی نن ډیټ پورې هغه نه وي را رسېدلی، هغه ډېر ته لا وخت پاتې وي، نو هغو ته بونس ورکړه. او کومو کسانو چې سیلز 300 نه جګ نه دی یا 300 دی یا د 300 نه کم دی، یا هغه ډیټ چې کوم ډیټ ما ورته ورکړی دی هغه د ټوډې سره مساوي دی یا ټوډې څخه کم دی، نو هغه ته هم بونس مه ورکوه. بونس مطلب اضافه روپۍ. giving exact percentage to the exact postman دی معنا دا ده، زه ورته یم چې فار ایگزامپل ورکرز ته 20% بونس ورته ورکړه، انجینیر ته 15 ورته ورکړه، منیجر ته 10 ورته ورکړه. ټوټل خو تاسو روباسلی شي چې سیلري پلس بونس. بونس به همیشه د سیلري سره جمع کې او ټیکس به د سیلري څخه ماینس کې. اوس زه ورته یم چې ایلس کنډیشن دغلته ما سره بعضې سیلونه فالس را سره راغلو. دا ځکه فالس راغلو چې ما دغه ځای کې صرف 3 جابس ته پرسنټیج ورکړی دی، بونس مې ورته ورکړی دی او نورو ته مې نه دی ورکړی. نو دې د وجې نه ما سره هغه ایلس کنډیشن هغه فالس پاتې شو. نو ایلس کنډیشن هغه موږ سره په دې ځای کې حل شوی دی. او لاست نمبر چې کوم دی ویتاوټ بونس کالم، هغه ټولې خبرې موږ دلته په یو سیل کې کوو، ټولې خبرې موږ دلته په یو سیل کې کوو. زه راځم پریکټیکل ورک ته. حاضر علمه زه ورته یم هغه کسان چې کوم د کابل څخه دي او پروګرامونه اکسل دي هغو څخه 1000 روپۍ فیصله، نورو څخه 2000 اخله. از ایکول ټو اف که چیرته اینډ زه ورته یم دا یو مساوي شي د کابل سره کاما دا سیل مساوي شي د اکسل سره بریکټ بند کاما ویلیو اف ټرو که چیرته دغه ټرو شو، دغه جواب ټرو راوته، نو هغو څخه 1000 اخله، ایلس 2000 ورڅخه اخله. بس انټر او ډرایګ. دغه موږ سره دغه یو سل صرف میچ راغی ځکه چې دغه کس د کابل څخه دی او پروګرامي اکسل دی، دواړه کنډیشن موږ سره پکې ټرو شو، نو ځکه له دې څخه 1000 روپۍ فیس واغست. اوس راځو اور فنکشن ته. زه از ایکول ټو لیکم اور، زه ورته یم دا یو کاما دا یو بریکټ بند انټر، دی ماته ټرو ورته روباس ډرا کومې کنټرول ډي. دا موږ سره فالس راغی، ځکه دا فالس راغی چې په دې کې ټولې کنډیشنې موږ سره فالس وي. دې کې را سره یو ټرو، دې کې را سره یو ټرو، نو ځکه موږ سره هغه ټرو راته راغی. د مثال چې راځي زه از ایکول ټو اور لیکم، زه ورته یم یو به
لوی وي د یو نه کاما 2 به مساوي د 2 سره کاما 3 به لوی وي د 0 نه. نو دې خو یو کنډیشن ټرو دی که نه 2 is equal to 2 دا موږ ته ټرو راته راکړي ځکه چې یو کنډیشن په دې کې ټرو دی. خو که زه اوس راشم اور په ځای باندې اینډ ولیکم نو دا به ماته فالس راته راکړي ځکه راته فالس راکړو چې په دې کې خامخا یو کنډیشن په دې کې فالس کنټرول دیټ. اور فنکشن پریکټیکل یوزیج زه ورته هغه کسان چې یا د کابل څخه وي او یا پروګرام ایکسل وي هغو څخه 1000 واخله او نورو څخه 2000 اخله. نو اف به زه ولیکم اور دا یو مساوي شي کابل سره کاما پروګرامي مساوي شي ایکسل سره نو 1000 کاما 2000. دې کې اوس ګوره ظاهره خبره ده چې دغه کس پروګرام ایکسل دی دې نه 1000 راته واخیستي دې کې دواړه کنډیشنز فالس دي نو ځکه موږ سره هغه اور فنکشن فالس راغی. دې کې هم دواړه فالس دي ځکه چې نه د کابل څخه دی او نه پروګرام ایکسل دی. دې کې موږ سره یو ټرو دی ځکه چې دا کس د کابل څخه دی. دې کې هم موږ سره دواړه فالس دي پکتیا او وینډوز دې څخه به هم 2000 واخلي. صرف دا یو کس دا یو کس په دې کې ټرو راغی. اور ان اف فنکشن زه ورته یم چې هغه کسان چې کوم ډاکټران وي یا ډاکټران وي او یا د کراچي څخه وي هغو ته 500 روپۍ بونس ورته ورکړه. زه از ایکول ټو لیکم اف اور دا یو مساوي شو د ډاکټر سره کاما دا یو مساوي شو د کراچي سره او کاما 500 ایلس 100 بس بریکټ بند. نو ګوره دې ته سل ورته ورکړي او دې ته 500 ورکړي دې ته هم 500 ورکړي ځکه چې دې کې یو کنډیشن ټرو دی او په دې کې هم یو کنډیشن ټرو دی. دې نور کې دواړه کنډیشنز فالس دې کې هم دواړه فالس. راځو ټوټل ته از ایکول ټو فار ایگزامپل سیلري پلس بونس دا به موږ ته راکړي ټوټل. هیله کوم چې په دې باندې به هم پوه شوي یاست. اوس راځو زه ورته یم چې بونس کالم زه نه استعمالوم. سمپل از ایکول ټو اف اور که چېرته دا یو مساوي شي د ډاکټر سره کاما دا یو مساوي شي د کراچي سره نو کاما سیلري پلس 500 کاما سیلري پلس 100 بس بریکټ بند. اوس موږ ته بونس کالم ضرورت نشته دی موږ په خپلې طریقې سره وکړو او په یو سل کې موږ په یو کالم کې موږ. اوس موږ سره دی پیډ ان ان پیډ زه ورته یم هغه کسان چې هغه میل وي او پروګرام ایکسل وي دې کې به زه ان فنکشن استعمالوم از ایکول ټو اف اینډ که چیرته جنډر مساوي د میل سره او پروګرام مساوي وي د ایکسل سره نو کاما پیډ ورته ولیکه ډبل کوټس پیډ. یاد ساتئ ملګرو چې کله هم تاسو په فنکشن کې ټکس لیکئ تاسو به ډبل کوټس کې اشاروئ او چې کله نمبر لیکئ هغه به په کوټس کې نه اشاروئ. بس کاما ډبل کوټ ان پیډ بریکټ بند انټر. بس دې طرح ته پیډ ولیکو او کنټرول ډي نور ته ان پیډ شو ځکه چې په دې کې به خامخا یو کنډیشن به په دې کې فالس وي. دې کې دواړه فالس دي دې کې یو ټرو دی او بل فالس دی دې کې دواړه فالس دي دې کې دا فالس دی دا پکې ټرو دی. نو موږ ان فنکشن کې دا وایو چې یو کنډیشن هم په دې کې فالس شي جوابي فالس راته راځي. سیلر بونس سټیټس زه ورته یم هغه کسان چې د هغو سیلز 300 نه زیات وي او دغه ډېر چې کوم ما ورته ورکړی دی دی ټو ډې نه زیات وي نو هغه ته بونس ورته ورکړه از ایکول ټو اف اینډ زه ورته یم دغه سیل یې لوی وي د 300 روپو نه کاما دا ډېر چې کوم ما ورته ورکړی دی دا لوی وي د ټو ډې ډیټ څخه نو بریکټ بند کاما ډبل کوټس بونس ورته ورکړه او که داسې نو ډبل کوټس نو بونس بس انټر او کنټرول ډي. دې دا بونس ځکه ورکړو چې دې کې دا دواړه سره ټرو شو. سیل خو یې زیات و که نه دا ډیټ یې هم د ټو ډې څخه غټ دی. دې کې دا یو زیات و خو دا یو ولې دا سره مساوي دی دې وجې نه دې د بونس هم ورته ورنکړو. دې نن دغه ټارګټ پوره کړی دی که دې دا پرون پوره کړی وی نو پرون به په 20 تاریخ و که نه په دې ځای کې نو دا به ورنه غټ و دې ته به هم بونس ورته ورکړی و. همدغه شان دې دا ټرو دی دا یې هم ټرو دی نو ځکه دې ته بونس ورته ورکړو او دې کې دا هم ایکول دی 300 سره دا هم ایکول دی 1.5 سره نو دې د وجې نه دې ته بونس ورته ورنکړو. giving exact percentage to the exact postman زه ورته یم هغه کسان چې کوم ورکران دي هغې ته 20 ورکړه کوم انجینران دي هغې ته 15 ورکړه
او کوم منیجران دی هغه ته 10% ورته ورکا. نو ډیر اسانه ډیر ایزی دی. از ایکوال ټو اف کچيري دا یو مساوي شو د ورکر سره نو کاما سیلری ضرب 20 ډیوایډ بای 100 یعنی هغه ته بونس ورکی 20%. کاما که داسې هم نشو بیا ورته اف ولیکا دا جوب مساوي شو د انجینیر سره نو کاما سیلری ضرب 15 ډیوایډ بای 100. که داسې هم نشو بیا ورته اف لیکما جوب از ایکوال ټو شي د منیجر سره نو کاما سیلری ضرب د 10 divide by 100 1 2 3. څومره اف فنکشن چې تاسو اوپن کړی وي څومره اف فنکشن چې تاسو په دغه کې یوز کړی وي تاسو به هغومره بریکټس بندوي. بس انټر ګوره دې ته زر ورته ورکړو. بس دا کنټرول ډي هر یو ته خپل ورته ورکړو. خو یاد ساتئ ملګرو چې دې کې دغه دواړه ته موږ ته فالس راته راغی. از ایکول ټو لیکما سیلري پلس بونس دې ماته راکړو کنټرول ډي. نیکست فارمولا موږ سره دا ده چې ایلس کنډیشن به موږ څنګه استعمالوو. ګوره ایلس کنډیشن از ایکول ټو اف لیکم دا موږ سره همدغه یو ده. دو ته که دا چېرته مساوي شو د ورکر سره نو کاما سیلري ضرب کا په شلو کې په سلو باندې تقسیم کا. بیا که دا شان نشو اف از ایکول ټو دا یو مساوي شو د انجینیر سره نو کاما سیلري ضرب کا په 15 کې ډیوایډ په 100 باندې کا. که داسې هم نشو جواب مساوي شو مثال په طور باندې منیجر سره نو کاما سیلری ضرب کا په لسو کې ډیوایډ کا په 100 باندې. دې ځای پورې موږ په هغه تیره فنکشن کې فارمولا کې کړی وو. زه اوس غواړم چې ایلس کنډیشن استعمال کړم. ایلس کنډیشن دې لپاره موږ استعمالو که چیرې دغه شان هم ونه شو که چیرې ورکر انجینر منیجر نه و ډاکټرو نرسو مثال په طور باندې ټیچرو یا بل څه هغو ته به څنګه ورته ورکوي همدغه سیلري ضرب کا په 15 کې ډیوایډ کا په 100 باندې. نور ته به راته څومره ورکوي نور ته 15% ورته ورکوي. بس سمپل کنټرول ډي. هماغه خبرې چې کوم دې ځای کې وي دا اوس موږ سره حل شولې. دې ته یې ورکړو 4.5 او دې بل ته یې ورکړو 60. بس از ایکول ټو سیلري پلس 100 انټر کنټرول ډي. اوس زه ورته وایم چې دغه ټولې خبرې چې کومې وي دا ماته په یو کالم کې راته وکړه په یو سیل کې راته راوله. ډېر اسانه او ډېر ایزي. از ایکول ټو اف که چیرې دا یو مساوي شي د ورکر سره نو کاما سیلری پلس سیلری ملټیپلای 20 ډیوایډ بای 100. ډیر اسانه دی. که چیرې دغه جواب مساوي شو د انجینیر سره کاما سیلری پلس سیلری ملټیپلای 15 ډیوایډ بای 100 چې دا خبرې موږ مخکې هم زده کړې دي. بیا مې ورته ایف ولیکو که چیرې دا یو مساوي شو د منیجر سره ډبل کوټس کاما سیلری پلس سیلری ملټیپلای 10 ډیوایډ بای 100. که داسې هم نشو سیلری پلس سیلری ملټیپلای 5 ډیوایډ بای 100 1 2 3. بس انټر. ډیر اسانه او ډیر ایزي. موږ ته ضرورت نشته دی چې موږ پکې هغه بونس کالم استعمال کړو. هماغه شان جواب راغی او هماغه شان جواب موږ سره په دې ځای کې راغی. هیله کوم چې په دې فارمولاز او فنکشنز باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره 21 څخه تر 30 پورې فارمولاز ان فنکشنز تاسو کوشش کوئ چې دغه هر ویډیو سره مکمل ګورئ ځان سره ډاونلوډ کوئ سیستم کې ځان سره ساتئ نور ملګري مو وي نور دوستان مو وي کوشش کوئ چې دغه ویډیو هغو ته هم ورسوئ ځکه چې دې سره به ستاسو هم ګټه کیږي. دې کې د دنیا او د آخرت دواړه ګټې نغښتې دي ځکه چې هغه کسان هغه مسلمانان نورونه چې هغو دغه فنکشنز زده کړي دغه فارمولا زده کړي هغه ورباندې خپل کار روان کړي هغه ورباندې خپل ژوند چې کوم مشکلات وي هغه ورباندې حل کړي نو بالکل ډېره ښه خبره ده. نو دې سره به الله تعالی زموږ مشکلات حمل کوي. نو هیله لرم چې دغه ویډیو به ستاسو خوښیږي او هیله مې دا ده چې تاسو به دغه نور ملګرو ته هم رسوئ ځکه چې په دې کې د دواړو دنیاو سعادت او خوشبختی ده. الله تعالی مو آباد او خوشحاله لره. انشاءالله موږ به تاسو ته مفیدې ویډیوز راوړو.